بسم الله الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین. حقیقت دا دی چې سخته ورځ یو ځل بیا راغلې رو، خو انشاءالله تعالی دغو سختونه بعد د راحت وینم انشاءالله تعالی. او دا راحت پرڅي چې دا کومې پالیسیونې په موږ باندې مسلط کیږي او دا بار بار ملیټري اپریشن او موږ ورته ویو چې 22 غاټې ملیټري اپریشن یې د وکړې او 14,000 وړوکې ملیټري اپریشن یې د وکړې. د یغ نه بعد هم دهشتګردي ختم نه کړه. نو دغه مطلب دا دی چې پالیسي د ناکامه رو او دا پالیسي به ولې کمیوبیږي چې ته کله د مونږ قبایلي مشرون د مونږ MNA د مونږ صوبایي حکومت په اعتماد کې واخلې او یوه مؤثره پالیسي جوړه کړې او هغه چې کوم دی بیا ته دلته امپلیمنټ کې د هغه نه بعد به چې کوم دی امن ارسي. داسې امن ارسي چې ته ولته په اسلام آباد کې نوستې او په بند کمرو کې فیصلې وکړې او د هغه نه ویې چې هلته ملیټري اپریشن او یمو خلک د کورونو نه روباسئ. دا یې څو ځل وکړل؟ 2 ځل دې وکړل. په 2008 په 9 کې مې قرباني ورکړه، کورونو نه رووتلم. 4 لکه روپۍ ودا کړې وه دغه ریاست. کړې یې وه که نه وه یې کړې؟ اوس اپېرې چې کوم دی هغه 4 لکه روپۍ د دغو پښتانو دغو قبایلو باوجود چې کوم دي کوي، نو دا نه مخکې د نورې وعدې هم کړې دي، یوه وعده دې نه ده پوره کړې چې کوم په ریاست باندې قابض ظالمان دي د هغو مایند سیټ دغه دی، په یو کې یو مایند سیټ دی، هغو یو ذهنیت دی چې دا خیبر پښتونخوا دا یوه تجربهګارو، یو ارڅي یوه فیصله کوي، بل ارڅي بله فیصله کوي. په 2018 کې خو یې موږ له ویلي وو چې امن راغلو، ویلي وو که نه ویې ویلي؟ په تیرو کې خلک د نورو ځایونو نه ارتلل که نه ارتلل؟ ویل دا به یې چې کوم دي چکرې والې که نه والې؟ په 2022 کې چې کله د عمران خان حکومت وغورځېدو د هغه نه بعد دغه ریاست بیا فیصله وکړه چې دا خلک دوباره هلته ابادوو. موږ ته وویل چې ګوره روان دي، زه تیرو له 2 ځل دې راغلی یم، زه چې کوم دي د تیرو نه ونیسه تر سووته پورې او سووت نه ونیسه ډی خو نه پورې چیغې مې ته ولې چې ما یې روله یو ځل بیا چې کوم دي د پښتنو د سر سودو ما کوه. نو موږ له یې وویل چې دا دروغ یې هېڅ هم نشته. بیا مې ته وویل چې عین په غرونو باندې وروړېدل چې دروغ یې هېڅ هم نشته. بیا مې ته وویل چې په زورونو لار ورسېدل چې دروغ یې هېڅ هم نشته. چې کله کورونو لار ورسېدل هغه نه بعد یې چې اوس هر وځو اپریشن کوو. دا 3 کوله مخکې موږ ورته ویلي وو چې اوس ترې راوستل، 2-3 کوله بعد به بیا ویایي چې اپریشن کوم، د مونږ خلک به بهر راوځي، یو ځل به بیا قرباني ورکړي. نو قرباني خو موږ مخکې ورکړي دي که نه؟ څه فایده مو کړه؟ مطلب د مو قبایلو د مو پښتون صرف د دغه دپاره دی چې ویشنه یې، صرف د دغه دپاره دی چې کورونو نه یې روباسه یې. په کومه پورې به تو دغه پالیسیون یې مونږ کسو؟ کومه پورې به چې کوم دي د تو ناکامو پالیسیو قرباني مونږ ورکوو؟ داسې نه کېږي، هر وخت داسې نه کېږي. نن زه د تاسو وزیر اعلی یم، زه د قوم بچی یم، دغه خاورې بچی یم. چې کله یې عمران خان د مونو ما د وزیر اعلی دپاره منتخب کړه، د یو ادارې ترجمان پېښور له راغلو چې نه یې منو. ته یې څوک چې نه مې منې؟ تو کور سره چې ته مې نه منې؟ عمران خان مې مني، عوام مې مني، زه یې ساره چې کوم دي توله نوست نه یم. هغه وشول، خو بیا هم د الله په فضل باندې زه وزیر اعلی شوم. د هغه نه بعد یې ویل چې دهشتګردو ملګری دی، د هغه نه بعد یې ویل چې سمګلرانو ملګری دی. دا څله ځکه چې د دغو د ناکامې پالیسیونې زه نه منم. زه د تاسو دپاره ولاړ یم، زه د تاسو دپاره هغو په سترګو کې سترګې اچوم. زه ورته ویایم چې تو دا پالیسیونې ناکامه دي، ځکه په مو باندې دغه الزامونه لګوي. بله وجه هم ده، په 8 کوله کې په پاکستان کې چې ته د قبایلو نه وزیر اعلی نه وراغلی، دا پیل ځل د عمران خان په نگرانۍ کې د عمران خان په بچاحت کې چې کوم دي موږ له دغه موکاله تعالی راکړه چې د یو قبایلو نه روچات شو ځوان او هغه وزیر اعلی شو. دغو له تکلیف دغ شي ورکړی دی. دا کله سمګلر، کله دهشتګرد، کله ځنګلي، دا موږ له څه له ویې پته ده شته؟ دغو ټول عمر ټول پاکستان له د موږ چې کوم دا مخ دی دا غلط خلی دی چې دا قبایل دهشتګرد دي، دا قبایل سمګلرون دي، دا قبایل ځنګلي دي.
دا یې دغو له ورکړی دی خو چې زه راغلم زه د خلکو سره ملو شوم د صحافیونو د موغ مو کلو کړل چې داسې نه ده د موږ دا قبایل چې کوم دي دا محب الوطن پاکستانیان دي دا د پاکستان دپاره قرباني ورکوي دا خو چې کوم دي ځینې خلک په تنخوا دپاره جنګ کوي موږ بغیر د تنخوا د قوم د ملک حفاظت کړی دی د 1947 نه ونیسه تر 2008 پورې د موږ سره دلته چې کوم دي یو مرغی هم نشو ورتلی چې کله ته راغلی قبایلو له دلته میلیټري اپریشن وشول د هغه نه بعد دا خلک ارڅي د مو سره نشول ورتلل او نه چا کې دومره جرات شته چې د مو په خبره باندې قدم کیږي خو ته هم ریاست یې ته خو ریاستي اداره یې ته خو به مو د ټوپک په زور باندې د کورونو نه روباسې خو زه خو په تو پسې ټوپک نشم راخستی زه به د ټوپک په ځای کلم راخلم او د کلم نه به ته انشاءالله تعالی ټوپک جوړم زه به د توپې په ځای دغه خوله استعمالوم دغه خولې نه به ته انشاءالله توپه روباسم او دا به چې کوم دي ټولې دنیا له زه ښایم چې تو پالیسي مخکې هم ناکامیابه وه اوس هم ناکامیابه ده او د دا نه بعد هم ناکامیابه ده او دا به ته هم وایم چې د مو قبایل د مو پښتون دا لیبارټري نه ده دا تجربهګاه نه ده چې یو کس به ارڅي یوه فیصله به کوي یوه تجربه به کوي هغه به څي بل به ارڅي بله تجربه به کوي هغه به څي داسې به مخکې نه چلیږي انشاءالله تعالی ټول پاکستان له به ته زه دغه مکرو مخ ښایم انشاءالله تعالی چې د موږ سره کم زیاتی د دا نه مخکې شوی دی مخکې خو یې موږ مجبوري وه مخکې خو دغه راغلل هلته یې ظلم وکړو زیاتی یې وکړو هغه موږ ټولو لیدلی دی چې هغه زنانه آی مونږ خویندې میندې چې ساره به یې په کوله کې ورور هم چې کوم دي ویښته نه لیدلو هغه سرتور یې او پرخاوند یې چې کوم دي په دغو سرکونو باندې ګرځېدی د دا نه مخکې اپریشن کې دغه و که نه و د مو په پردي قوم کې د خیر غوښتو والا نه و مونږ او پردی قوم غیرتمند خودداره قوم و خو چې کله د میلیټري اپریشن وکړو که په کوله کې مې 10 سړي وو 10 دې مړه کړل که 10 وو 10 دې مړه کړل صرف زنانه پاتې شوې نن چې کوم دي د مو زنانه خیر غواړي زه یې سره اوس ویلوړ یم انشاءالله تعالی د دغو برابري دا چې کوم دي اوس څه وفاقي دورې دي څه صوبایي دورې دي وفاقي دوره نادره کسه تل دی په تاسو کې خلک هم خوره کړي دي ښه دغه واورو خلک در کې خوره کړي دي هغه به چې کوم دي تاسو کې دلته بدمزګي پیدا وي بدمزګي به په ځون کې نه پیدا وو دا خلک دا غواړي چې تاسو انتشار پیدا وکړو دا خلک دا اپریشن یې ځکه کوي چې دنیا له وښایي چې اوس موږ ته ویل نه چې داسې تاسو به صبر تحمل سره کوو زه سره ویلوړ یم انشاءالله تعالی زه به د تاسو دا جنګ چې کوم دي د وینې په آخري قطره پرې انشاءالله لړوم انشاءالله زه به ورسره جنګېږم په خوله باندې په کلام باندې ټوپک پې نه روچتوو بدتمیزي به نه کوو خیرې به نه کوو ښه په طریقه باندې د آیین او د قانون په دایره کې به انشاءالله تعالی مونږ دغه جنګ به ترنه ګټو اوس په تاسو باندې سخته رو په مو باندې هم سخته رو مو یې زوی خوږ کړو چې کوم ټولو نه زیات درد کوي ټولو نه زیات درد کوي هغه یې مو چې کوم دي دا زړه دی ځکه چې تاسو یې مو زړه یو مو زون زیګار یو مو یې بدن حصه یو هغه زوی یې مو ټچ کړو دا یې صرف دغه دپاره وکړو چې دهشتګردي خو په ټولو قبایلو کې ده ټولو قبایلو کې یې راوستي دي دا دهشتګردي خو صرف یې تیرو څه له خوښ کړو ځکه چې دا یې مو کوله دی مو زوی دی دا یې دغه دپاره خوښ کړو چې دا به چې کوم دي روش یو څه غلط حرکات پې وکړي مونږ به د آیین او د قانون په دایره کې انشاءالله تعالی د دغو مقابله کوو زه یې سره ویلوړ یم دا ورځ 2 تکلیف دی انشاءالله تعالی دغه به تیر شي اپریشن دی 2 میاشتې ته یو د کړي دي د مو سره یې مشوره نه ده کړې زه دغو دا 2 میاشتې سره منم نه ځکه چې دغو په نیت کې فرق دی دا نه مخکې هم بد نیتي کړې رو مونږ له یې ویلي چې اپریشن کامیاب شي مونږ به څو د مونږ کوکي خیل د مونږ سپوی د مونږ کمرخیل او څه چې کوم دي دغه نورو قومونو والا کسان اوس اپېرې چې کوم دي خپلو کورونو لا نه وتلي دا یې پسې مزید روباستل د 2 میاشتو ګارنټي چې کوم دي نه یې مو سره مشوره شوې ده نه یې مو له ویلي دي خو دا یې ته ویم چې انشاءالله تعالی چې کومه پرې ژوندی وم زه به یې سره د نر غوندې کې ویلوړ وم او دا چې کم تکلیف نن وینو انشاءالله تعالی دا به ته په ورځ 2 کې حل کوم او دا نه مخکې به انشاءالله تعالی هر سره زه به یې سره ویلوړ وم خو تاسو ملاتړ مې پکار دی ځکه چې د تاسو نه بغیر زه هېڅ نه یم
تاسو نه بغیر زه هیڅ نه یم انشاءالله په شریکه باندې به مقابله کوو او خپلو بچو له به کلام ورکوو خپلو بچو له به تعلیم ورکوو صحت په ورکوو دلته به چې کوم دي یو ځل بیا ترقي رولو خوشحالي به رولو بس صرف چې کوم دي ودرېږو او انشاءالله تعالی زه یې سره ولاړ یم ډېره مننه